أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد خپل وجود خایست دې نظر شي قد خپل صورت خایست دې نظر شي آئینه بده پلاسو کې او تر شي آئینه بده پلاسو کې او تر شي کپسور سلو کې بام تا او خاتلې کپسور سالو کے بام تا او خطلے پدا ٹول کلی بیارا یوڑ مخشر شی زد ہجر ترشپو کی غرکاب خوخیم زد ہجر ترشپو کی غرکاب خوخیم یارا کلا بدی مین سپین سہر شی یارا کلا بدی مین سپین سہر شی ترہ غیبا ددیدن پتم اناستیم ترہ غیبا ددیدن پتم اناستیم چی دا غرونو پسرونو قتل مرشی پہجران او پوی سالی پروانوی پہجران او پوی سالی پروانوی چی بادشاہ زرگی دا چانا مرا ورشی خدای دې هیچرې په چا داسې ونه کړي خدای دا هیچرې په چا داسې ونه کړي د خیالي غوندې چې لوټ شي در په در شي د خیالي غوندې چې لوټ شي در په در شي زما خوږو مشرانو کشرانو او همزولو پښتنو ورونو مینه محبت خوروي ولې چې دا هر چا نظر په یو رنگ نشي کېدلای دا هر چا خپل خپل زیډ ضمیر دی او هر چا خپل خپل خیال او خپل خپل عنوان او خپل خپل طریقې دي خو الله دا وکړي چې مونږ تاسو نظر خلاص شي لر دې قبر دې ټول پښتون تبه کیږي پښتنو په خپلو کې خپل جنگونه خپل دي سره او د اغیاران مونږ ته په یو صدر کې پټتي لږ سترګې وغړوئ د نورې دنیا ته سوچ وکړئ چې د نور ایشیا ملکونه قومونه څه کارکردګي کوي او موږ تاسو په څه پام دی بس پښتنو وروڼو زه نور تاسو سره ډیر نه مایل کیږم ولې چې زموږ تاسو تا د الله نصیحت وکړي موږ تاسو د الله په سمه مستقیمه لار روان کړي امین سوم آمین دعا کے میاد لرائی دا تاسو خوب رو